اړه ډېره مینه او سلامونه خو دغه یوه ګیله کوم چې دا پروګرام ډېر زیات سوړ دی او ډېر خلک ناست او ډېر ډېر زه وایم چې په شعر مین خلک ناست نو په کار دا دی چې تاسو یو شاعر له داد ورکئ شعر یې واورئ زه څو شعرونه وایم سر چې څنګ نظر د نور رڼا ته نشي ټینګېدی چې څنګ نظر د نور رڼا ته نشي ټینګېدی همدغسې مې زړه جړا ته نشي ټینګېدی ای طالب د اوسپنې زړګی چېرته پیدا کړم د غوښې جوړ زړګی خو تا ته نشي ټینګېدی چې هلته کې به ای طالب د اوسپنې زړګی چېرته پیدا کړم د غوښې جوړ زړګی خو تا ته نشي ټینګېدی چې هلته کې به حورو سره څرنګه ژوندون کوي چې کم زړه د دنیا ښکلا ته نشي ټینګېدی او نن زما د زیږون ورځ ده نو راشد صاحب هم وی خو زما د زیږون یې ونه وی نو زه به ځان ته دغه دوه شعرونه چې له تا نه تګ له ټول جهانه تګو له تا نه تګ له ټول جهانه تګو ته رانه لاړې بیا د چا هم نه شوم پنځه کلن شومه خو داسې یمه لکه آباد پښتونخوا هم نه شوم له تا نه تګ له ټول جهانه تګو ته رانه لاړې بیا د چا هم نه شوم پنځه کلن شومه خو داسې یمه لکه آباده پښتونخوا هم نه شوم ته کړې رواجونو د بل چا په نوم مړ مې کو ماشوم ارمان ختم شو ژوند لکه چې خپل مرام ته ورسېد ستا د خپلېدلو امکان ختم شو او دغه څو شعرونه نور چې ستا سره ورانه لکه خپل ذات پیریان پارول اباسین صاحب ستا سره ورانه لکه خپل د ذات پیریان پارول هر څوک وغواړم خو زړه مې صبرېدی هم نشي لکه چې څوک چېرته کریبي یو معصومه ونه لکه چې څوک چېرته کریبي یو معصومه ونه هغه چې غږ نه کوي چېرته ترېنه تلی هم نشي مینه کوي خو له تهمته هم ویریږي دومره چې پس له مرګه به زما سره یو ځای هم نشي او څو شعرونه نور د صدر صاحب په اجازه چې ستا د سر هر الزام مې واخیستو غلی تیر شوم ستا د سر هر الزام مې واخیستو غلی تیر شوم بیا مې هم ستا د پاکې مینې بدل ختم نه کړو اباسین صاحب ما که هر څو ورته د ژوند فلسفې ټولې وې کرسۍ سمه کړه په کینه یې ول ختم نه کړو د پښتو غم که ستا بېلتون او که د کور کارونه مړاوې کو خو لیونۍ ستا ګلې ختم نه کړو او څو شعرونه نور وایم او بیا به اجازت واخلمه د غزل څو شعرونه دي چې ورستیاره لاس ته کلک راکه ویریږم زه د ښاره مخته نه یم راغورځېږم زه یو پاتې جام د چا د ښکلو شونډو په شپېلۍ د اسرافیل به تمامېږم زه په دا ډول خاموش شم ستا نه رستو که غږېږم بس ته ځان سره غږېږم ټوقې مه کوه چې زه به درنه لاړ شم تا ته پته ده چې زه خو رښتیا کېږم ته به سپین کالي په سر کړې غېږ به راکې دا په کومو خیالونو کې اوسېږم ګلې ځان سره فریم کړی دی کمره کې باوري یم چې زه ورته یادېږم چا هم خپل نه کړم سپرلي را باندې تیر شو یو معصومه ګل یم دغه دی ریجېږم ډېره زیاته مننه